سلامونه دوستانو کله به موضوع پښتنه زهین تر اغلی وی چې په انګلیسي ژبه خبرو کول لپاره څومره لغتونو ته ضرورت دی یانکه وواړو چې په انګلیسي ژبه خبري وکړو او سم پېپوشو نو څومره لغت مو باید استوي پر دې حکله مختلف نظرونه دي هم رازیو ګروپ دې حکله ساينس کوي د نیوزیلند د وکټوريا پانتون پا استات پاول نېشن چې په جپانه کې داکټورال لري په دې حکله ته لن کړی حغه د دې پختنی جواب په سلیش تو صفو کې ورکړ. خو زه تاسو ته د سلیش تو صفو خلاصه په څو دقیقو خو کوم. په انګلیسي ژبه کې خورا زیات لغت دي. بعض ډیکټورینګان شته چې حتی نیم میلیون لغتونه لري. اما هغه لغتونه چې فعال دي او په انګلیسي کې استعماليږي د هغه تعداد یو لکه او یو زوړ ترسیږي. هغه څوک چې مورنۍ ژبه انګلیسي وي تنه په شل زره لغت پويي يعني هیڅ څوک په یو لګه زره لغاتو نه پويي حتی یو څوک چې مر نه شي به انګليسي وي يعني انګليس یا امریکایی وي هغه هم په ودودو شل زره لغاتو باندې پويي مونږ تاسو چې مر نه شي به مو انګليسي نه دا څمره لغت بایز دکرو چې په انګلیسی وو پويي یا سم په خبريوکو د دې پښتوني جواب دغه که چیرېمو 2000 لغاتي یادوي نو تاسو په 90% د انګلیسی په هېګي که چیرېمو 3000 لغاتي یادوي نو تاسو په 60% د انګلیسی په هېګي او که چیرېمو 5000 لغاتي یادوي نو تاسو په 80% د انګلیسی په هېګي شاید د پښتنو کې چې څنګه امکان لري چې په انګلیسی کې یو لکه ویازر لغت دی دا هغه چا چې مورنېږي په انګلیسي وی شېر زره لغتو باندې پوهېږي او مونږ کولای شو چې په شپږ زره لغاتو اته 90% د انګلیسي باندې پوهې شو د ځکه دا چې دا شپږ زره لغاتا دا هغه لغت دي چې په انګلیسي کې کارونه ډیره زیات ده د لغاتو ته په انګلیسي کې های فریکوئنسی ورډز وای یعنی هغه لغت چې ډیره کارونه لري هغه څوک چې مورنېږي په انګلیسي وی او هی هم د شل زره لغت ټول نه استعمالوي معمولا ات زره یا نه هزار لغت استعمالوي نو څنګه کول شو دغه شپک زره لغت پیدا کړ د شپک زره های فریکوئنسی لغت څنګه پیژندل شي او څنګه یادول شي د دې پختنی لپاره زما راتلونکی ویډیو وګورئ کدا ویډیو مخ خوښوي نو لايك او سبسکرایب کړئ